د ایران پر ضد د ملایعقوب تازه اقدامات د اوبو بندول او د ځواکونو تیار سی جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروسته تر هغې چې د ایران دولت پر ایران کې میشتو کډوالو باندې ظلمونه وکړ، تازه د طالبانو دفاع وزیر ملا یعقوب د کمال خان بند اوبه پر ایران وتړلې او ایران ته یې ویلي چې د اوبو په بدل کې باید تیل راکړئ. په ټولنیزو رسنیو کې یوه ویډیو لیدل کیږي چې طالب مشر په ایران کې میشتو افغانانو ته وایي چې تاسو مه خفه کیږئ، انشاءالله ډیر ژر به له ایران څخه غچ اخلو او زیات شمیر مجاهد د استشهادي بریدونو لپاره اماده شوي تر څو ستاسو غچ واخلي. یو طالب قماندان طالبانو ته وایي چې ځانونه د ایران سرحد ته ورسوئ او د خپلو مشرانو امر ته انتظار وکړئ. خو د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې په کابل کې د ایران له سفیر سره کتلي دي او ډاډ یې ورکړی چې نور به تاوتریخوالی کموي. بلخوا بیا د طالبانو د دفاع وزیر وایي چې 10 زره مجاهدین یې د ایران سرحد ته سولي او د تیارسۍ خبر یې ورکړی دی. کله نه چې طالبان واک ته رسېدلي، څو ځلې یې په سرحدي سیمو کې له ایران او پاکستان سره سخته جګړه کړې ده. چې دوه ورځې وړاندې نیمروز ولایت کې د ډیورنډ کرښې ته څیرمه په پاکستاني چوله کې ډزې کړې وې چې پکې ناس جنرال سخت ټپي شوی و. تر اوسه ځینې طالب مشران د دې ظلم خلاف غږ نه دی اوچت کړی چې حقیقت به څه وي. د طالبانو له راتګ سره ځینې افغان ځوانانو او ماشومانو د طالب له ډاره یا د بیکارۍ او لوږې له وجې وطن پرېږدي او په ډیرو سختو لارو په قاچاق ډول له هېواده بهر وځي، چې ځینې د لارو په اوږدو کې مړه کیږي او ځینې بیا د ایران لخوا په داسې ظالمانه ډول وهل کیږي او په ډیر بېرحمانه ډول وژل کیږي. الله دې په افغانانو رحم وکړي، آمین. یاد لیکنه د فیسبوک څخه اخیستل شوې ده. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.